د دینه دا واضح شو چې سپینی جامع چول دا غوره دی. د دینه علاوه رنګونه جایز دی خو سپینی غوره دی. حدیث کې سره دی امام ابو داود امام ترمذی راوړی چې سپینی جامع غوندی فانها من خیر ثیابکم د ساسو په کپړو کې غوره کپړې دي وکفنو فیها موتاکم او په دې کې خپل مړې مخښوئ کفنم سپین پکاري. یو روایت کې دی سیم راځي ګوره فانها اطهر واطیب سپین رنگ صفای او خوندوري مزیداری خیسته ای. نو سپینې کپړې اچول دا د مؤمن په کار چې عام طریقه دی چې د سپین رنگ دی راچی. اگر که سپین نه علاوه رنګونه اچول جایز دي. موږ د غوره خبره کوو سپین رنگ ډیر غوره دی نارینهو دپاره او باقی رنگونه د جایز دي الا هغه رنګونه چې هغه د ښځو دپاره خاص په یو معاشره کې د هرې معاشرې خپله طریقه ده. ګوره اوس د افریقې د ملکونه چې دي باز نو په دې کې هغه رنګونه چې زموږ په علاقو کې ښځې اچي هلته څوک اچي سړي اچي د هغوی خبره جدا شو. د هغوی په علاقه کې چې کوم رنګونه د ښځو دپاره خاص دي هغه سړي نه اچي. نو ځکه چې زموږ په علاقو کې چې کوم رنګونه د ښځو دي خاص نارینه له پکار چې هغې نه ځان لرې ساتي او ښځو له پکار چې هغه رنګونه ځان لرې ساتي چې هغه نارینه دپاره خاص چې تشبیه پکې نه راځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا الله لعنت دی په هغه سړو باندې المتشبهین من الرجال بالنساء چې سړي او چلونه چا په شان کوي ښځو او یا ښځې او چلونه چا په شان کوي سړو په شان. نو بعضو به هغه رنګ اچولی بعض علاقو کې شته کې ورته حیران شو داسې رنګونه وي خصوصا د جمعې پورې چوټي که نه راوتي نوي نوي کپړې اچوري داسې رنګ به اچوري ته به ورته حیران شې لکه داسې جاخه راچوري هغه رنګ به د زنانو خاص او یا به په کپړو کې داسې ډیزاین کړی چې هغه به خاص د زنانه وي. ما ته وسوي چې هر عرف ته خبره راځي ده عرف ته معاشري اوس د پنجابیانو عرف ته وګوره نو د هغوی په دې جامو کې د ډیزاینونه مزاینونه ډېر دي سړي هم کوي هلته جدا مسله خو زموږ په علاقو کې کوي نه کوي. بعض خبرې زنانو پورې خاص دې نه ځان لرې ساتل پکار چې او سړو پورې د ساده باد جابې مزه کوي غټي ساده کولاو کله به داسې ویني چې دا تشي به ښکاري او داسې که به کمیز تنګ شوی او کته بیا رد شوی یو او بیا به رتنګ شوی یو او تنګې پینسې اوس دا ډیزاین نه وتی دی او دومره کمیز به جوړ کړی څومره چې دی دی بس ضبط انچې نه زیاتوي که نه سم پکې نښتی نو که جیب کې سامانونه و چې جیبونه به داسې راوتي او کمیز به ټول به بد هلته پورې نښتی سړو پورې ساده رنګونه او لباس څنګه کولاو ساده باده دا به سړو پورې مزه کوي او لباس التقوى ذلك خیر نه ډېرې تنګې جامې او نه ډېرې کولاو چې اسراف پکې راځي داسې لباس په نارینو پورې مزه کوي. خو نن سبا نارینه وو هغه کیسې راویستې چې سړی ورته حیران شي فرق به یې نشي کولی بیا دا کوم چې دا نوي الکان ورته خلک وایي نو نوي الکان چې کوم دي د دوی چې ویښته ویني او د دوی ویډیوګانې ویني بعضې به پکې ویني په دې ویډیو کې به خپلې شونډې ښایي خلکو ته او کله به شونډو له تصویرانو باسي او کله به سترګو له او کله به ویښتو له او کله به څه له نو ته به شکې شي چې الله دا څه کیسه ده. نارینه خو چې څومره زیږي او نارینه نه خوند کوي ولې دې سړو الله ولې ږیره ورکړې ده چې زاګۍ نو چې اوس یو سړی راولېږي او ځکه زیږوالی ختموي او په مخ باندې د بعضو په مخ باندې یعنی ما پرز د ملګرو سره کسانو خبره کوله ما دا دومره کلونه تیر شو ما لا د په مخ باندې دومره ویښته یو نه دی لیدلی یو داسې صفا کوي چې ته پکې ویښته منګزولی شي خپل
او باسي بلار رواني لا سونه كاغني ولي او سوق ملادي سي وي او سوق توتي دي سي رو باسي او سوق ستا تاري سرو كاروني سړی چې زیږي ساده یي د پورې دا مزه کوي د پورې ږیره مزه کوي د پورې ښکلی لباس مزه کوي ساده لباس پورې مزه کوي د پورې د سړو سره ناسته پاسته مزه کوي خو دا نن سبا چې کوم د نوي هلکان ځایونه هم کنه نو توبې وباسم لا دا وخت دی پته نه چې روان وخت کې بس د دوی ویښته د دوی ډیزاینونه او هغې لپاره قسمه قسم طریقو سه تصویرات او بیا ویښتو له زیړ رنګ ورکړی زیړ رنګ تقریبا دوه هفتې مخکې ما یو کس ولیدو ډېر مخکې مې لیدلی و او ویښته یې زیړ مخکې تور لکه ما دې ویښتو له بس په خندا جوړ دا اوس ویښتو له زیړ رنګ ورکول او بیا څنګه زیړ سونډی یې زیړ کړی او باقي شرم یو سړي دی نه ورشي او ځان ته سړی وایي سونډی به یې زیړ کړی یو نور ویښته به تور یو هغه به کله په دې مخ داسې راولېږي او بیا به داسې اوچت کړي او بیا به راولېږي او چې زمونږ دا ګیرې ویني یاره یو سړی روان و دومره غټه ږیره ونه اوس ږیره خو سړی لږه وړکې ګیره د دې ګیرې پورې تن خټه ږیره لږه وړکې ده تا چې وایي د ښځو دا شکل جوړ کړی دې باره کې څه وایي دا د ښځو دا شکل چې دې جوړ کړی سړی خو شکل د سړو په شان کې وایه که نه یو سړی به روان وي پینسې به د ګیټونو بره کړي دا اوس وایي داسې د دې خټو کې روان دی ځه د دې پهلواني کوي چې نه پینسې د موجودې کړي نو تا چې د ښځو د لباس په شان لباس اچولی دې باره کې څه وایي نو الله دې زمونږ د دې نوي ځوانانو په حال باندې خاص رحم وکړي او کوم ځوانان چې موږ سره دې درسونو کې کښېني او یې اوري نو شکر وباسي شکر وباسي زه دې ملګرو ته وګورم ګره خصوصا دې ځوانانو ته بوډاګان بوډاګانو باندې موږ خوشحالېږو خو بوډاګان درې چې بوډاګان دي بوډاګان څه دي بوډاګان دي خو دې ځوانانو ته خوشحالېږو یو ځوان وینو ښایسته ګیره یي سنت مطابق جامې یي ساده یي او دینداري په کښې ده ته ډېر زیات خوشحالېږو کتاب په حقیقي معنو سره ځوانان دي نو الله دې زمونږ ځوانانو ته هدایت وکړي کم چې په غلطو لارو روان دي الله یې د غلطو لارو نه واړی څوک چې په نشو تماشو کې اخته دي الله یې د هغې نه واړی نو دغې شان زنانو د ځان نه سړي جوړ کړي دي لکه څنګه چې نارینو کې ځوانانو د ځان نه څه جوړ کړي زنانه نو په جنکو کې داسې شته د ځان نه سړي جوړ کړي دي نو دې دواړو قسمونو باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لعنت ویلی په دواړو باندې لعنت ویلی